السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. قدرمنو ملګرو ټیچ ټیکټیکس چینل ته بخیر راغلاست. زه یم سمیع الله عابد. نن به زموږ او ستاسې درس موضوع کنټرول پینل کې فایل ایکسپلورر آپشن یې. موږ او تاسې به راسو لومړی به پر کنټرول پینل باندې کلیک وکړو. کله چې مو کنټرول پینل را خلاص کړئ نو موږ او تاسې به پر فایل ایکسپلورر آپشن باندې کلیک وکړو. دلته موږ او تاسې ځینې تنظیمات د فایل ایکسپلورر آپشن څخه ووایو چې هغو تنظیماتو څخه به لومړی اوپن فایل ایکسپلورر 2. دلته موږ کولی شو چې د فایل ایکسپلورر لپاره انتخاب کړو چې چی پکښې کې راخلاص شي. موږ تاسې راځو لومړی دلته کلیک کوو. د ټاسک بار ساحې کې به تاسو دا فولډر ته ورته شکل در معلومیږي، دا به کلیک کوئ، خپله به تاسو ته معلوم شي. کله چې مو دا کلیک کوئ اوس موږ ته دلته هغه کوم څه چې موږ په نږدې وخت کې راخلاص کړي دي یا کوم فولډران چې موږ او تاسې ډېر راخلاص کړي دي نو هغه ټول راته ښودل کېږي. ولې که چېرته موږ او تاسې دلته راسو دا ورته انتخاب کړو چې دلته دې ماته دیس پی سي وښیي نو اوس دا انتخابوو او اپلای کوو. اوس کله چې موږ او تاسې دا بند کړو او بیرته یې راخلاصوو نو بیرته بیا موږ تاسې ته څه راښیي؟ موږ او تاسې ته به دیس پی سي راښیي. که موږ او تاسې راسو دا بیرته بند کړو او دلته چې ورته انتخاب کړو کویک اکسس ورته انتخاب کړو نو بیا موږ او تاسې ته دلته کویک اکسس راښیي. دا اپلای کوو. کله چې اپلای کوو اوس بیرته موږ او تاسې ته دلته کویک اکسس راښیي. یا کوم ډرایوونه او یا کوم د کمپیوټر حافظه او شان سي هغه به نه راته ښودل کېږي. همداسې اوپن ایچ فولډر ان د سیم وینډو که چیرې انتخاب وي نو ټول فولډران به په یوه شکل کې راخلاصېږي. فرض که موږ او تاسې راځو دلته دا راخلاصوو او بیا د سی ډرایو راخلاصوو ځکه دلته فولډران ډېر دي. نو اوس چې کله موږ او تاسې دغه سی ډرایو راخلاص کړئ دلته فولډران ډېر دي نو موږ او تاسې فولډران راخلاصوو. هر فولډر چې زه راخلاصوم نو هغه په همغه یوه وینډو کې راخلاصېږي، هېڅ بله صفحه نه ورسره راخلاصېږي. له دې ځای څخه موږ او تاسې کولی شو شاته بیرته فولډرانو ته ولاړ سو او یا مخکې ولاړ سو. موږ ته ټول فولډران په یوه شکل کې راښیي. ولې که موږ او تاسې راسو دلته ورته انتخاب کړو اوپن ایچ فولډر اینډ اټس ون وینډو او افلای کړو. اوس موږ او تاسې ته ټول فولډران په جلا شکلو کې راښیي. فایل ایکسپلورر باندې کلیک کوو او له هغه وروسته راځو سی ډرایو راخلاصوو. اوس چې هر فولډر زه په سی ډرایو کې راخلاصوم نو هغه په جلا جلا وینډو کې راخلاصېږي. تاسو ته به ویډیو کې ښودل کېږي چې موږ تاسو ته هر فولډر په جلا جلا وینډو کې راخلاصېږي او یو له بل څخه جلا وینډو ده. اوس له دې ځایه موږ شا او مخې ته نسو تلای بلکې هر فولډر باید په خپله له دې ځایه بند کړو. هر فولډر به ځان ته بندېږي او ځان ته به راخلاصېږي. ټول فولډران به په یوه شکل کې نه وي. نو هر شکل چې مو خوښ هغه ورته انتخاب کړئ، مشکل به حل شي. همداسې بله موضوع موږ او ستاسې د کلیکونو ده. کله چې موږ تاسې پر ډیسکټاپ صفحه باندې یو شی راخلاصوو نو دا دې په یوه کلیک راخلاص شي، که دې په دوه کلیکه راخلاص شي. که چیرې سینګل کلیک انتخاب وي نو بیا به موږ تاسې ته پر ډیسکټاپ باندې کوم ایټمونه چې دي دا په یوه کلیک سره راخلاصېږي. فرض کړئ زه اوس راځم دیس پی سي راخلاصوم نو زه صرف یو کلیک ورباندې کوم، د یو کلیک کولو څخه وروسته به راخلاص شي. ولې یو شي ته مو باید فکر وي دغه یو کلیک تقریبا یو ثانیه یوه نیمه ثانیه انتظار غواړي. لکه هغه دوه کلیکه چې تا کول هغه هومره وخت انتظار غواړي. یو کلیک به صرف وکوئ نور به پرېږدئ څو ثانیې یا یوه ثانیه یا یوه نیمه ثانیه وروسته به تاسو ته خپله د اتومات شکل سره راخلاص شي. دوه حالته موږ لرو. لومړی کې انډرلاین د اوس به تاسو دلته د نومونو سره ښولو سره داسې یو لاندې لیک وینئ. که چیرې دا انډرلاین نه وي ورته انتخاب موږ یې اپلای کړو نو بیا به له نومونو سره همغه لیک نه وي ورسره ښودل کېږي. اوس دلته له نومونو سره هېڅ لیک هم نه ښودل کېږي. که راسه بیرته یې اپلای کړو نو زموږ ستاسې له دې نومونو سره به لاندې یو انډرلاین یا لاندې لیک هم ورسره ښودل کېږي. دوهم ماډل یې ډبل کلیک دی. که چیرې موږ ډبل کلیک ورته انتخاب کړو نو بیا په یوه کلیک سره ایټم نه راخلاصېږي بلکې موږ او تاسې به دوه کلیک ورباندې کوو تر څو پورې یو ایټم راخلاص کړو. په یوه کلیک سره موږ او تاسې نه شو کولی چې ایټم راخلاص کړو. موږ او تاسې باید دوه کلیکه وکړو تر څو پورې موږ تاسې ته کوم ایټمونه چې دي هغه راته راخلاص شي. شو ریسنټلی یوزډ فایل ان کویک اکسس. که چیرې انتخاب یې په کویک اکسس کې د نږدې وخت فایلونه راته ښیي موږ دلته کلیک ورباندې کوو. کله چې کلیک وکړو نږدې وخت کې راخلاص شوي فایلونه دلته ټول تاسو وینئ. که چېرته دا نه یې انتخاب او اپلای کړو اوس به موږ او تاسې ته هغه فایلونه نه ښیي. کویک اکسس راخلاصوو. کله چې مو راخلاص کړئ دلته هېڅ فایل هم موږ او تاسې ته نه ښودل کېږي چې موږ په نږدې وخت کې راخلاص کړي دي. که راځو بیرته یې ټیک مارک کړو اوس به بیرته په عادي حالت ته راشي او موږ او تاسې ته به کوم فایلونه چې موږ او تاسې راخلاص کړي دي هغه به راته ښیي. ولې دلته فایلونه صفر دي. له دې وروسته موږ او تاسې باید یو فایل راخلاص کړو. موږ او تاسې باید یو فایل راخلاص کړو تر څو پورې هغه راته وښیي. زه دا اکسل فایل راخلاصوم. د فایل له خلاصېدو سره اتومات هم بیرته بند کړئ. بندېدو سره اوس به دلته موږ تاسې ته په اتومات شکل سره هغه فایل ښودل کېږي ځکه اوس موږ ورته انتخاب کړو چې موږ ته دې په نږدې وخت کې خلاص شوي فایلونه ښیي. همداسې ورته انتخابولی شو فریکوینټلی یوز فولډر ان کویک اکسس. ډېر استعمال شوي فولډران دې وښیي. که چېرې دا انتخاب ایسته کړې او اپلای کړې نو ډېر استعمال شوي فولډران به اوس نه راته ښیي. اوس تاسې وینئ په اتومات شکل سره هغه فولډران له منځه ولاړه. یوازې څو فولډران چې پین شوي دي هغه پاته دي او هغه ډېر چې موږ راخلاص کړي هغه فولډران نشته. دا پین شوي فولډران هم تاسو کولی شئ دلته کلیک ورباندې وکړئ او انپین یې کړئ تر څو له دې ځای څخه ایسته شي. که یې نه ایسته کوئ پر همدغه ځای باندې پاته وي. ولې هغه فولډران
چې موږ تاسې ډېر راخلاص کړی وو دلته راته شو اوس هغه نه راته ښیي. موږ تاسې دوباره راځو، دوباره دا انتخابو. کله چې مو دا انتخاب کوي اوس اپلای کوو. د اپلای کولو سره اتومات شکل سره اوس بیا چې موږ کوم فولډر ډېر ور راخلاصوو نو هغه فولډر په اتومات شکل سره همدلته په کویک اکسس کې راته ښودل کېږي. که چیرې غواړو چې دغه کومه ډیټا چې موږ ته ښودل شوې ده، کوم فولډرانو ته ښودل شوي دي، دا ما چې د اوس لپاره ایسته کوو نو بیا کلیر ورباندې کلیک کوو. د اوس لپاره چې دلته موږ کومه ډیټا درلوده هغه به له منځه تللې، هغه ډیټا به نه وي موجوده. ولې که چیرې موږ تاسې راسو دوباره نور شیان راخلاصوو نو هغه به ثبتېږي، خو هغه مخکینۍ ډیټا چې راته پرته وه هغه به ایسته سوي. رستور ډیفالټ که چیرې کلیک کړې نو اکاونټ تنظیمات چې پورته تاسو سره کړي دا ټول خپل عادي حالت ته راولي. انشاءالله په دې کې نور داسې مهمه موضوع نه دی پاته، یوازې په دې ویو کې موږ یو موضوع لرو، هغه چې دلته رالو په دې ویو کې د اخره برخه کې شو او ډونټ شو موضوع ده. په دې ځای کې دا د پټ شویو فولډرانو لپاره د موږ لومړی ډونټ شو ورته انتخابوو او اپلای کوو. اوس ډیسکټاپ ته راځو او په ډیسکټاپ باندې یو څه پټوو. فرض کړئ زه راځم په ډیسکټاپ باندې د ستاینلیک په نامه باندې یو فولډر دی، دا فولډر زه پټوم. راسته کلیک ورباندې کوو، پراپرټیز ته راځو او په پراپرټیز کې دا د هاید موضوع ورته انتخابوو. کله چې مو انتخاب کوي اوکې کوو، اوس به دا فولډر څنګه سي ورک وسي، دا فولډر به بیا ماته نه ښودل کېږي. که چیرې زه راسم دلته ورته انتخاب کوم چې شو هایډن فایل، اوس به دا فایلونه بیرته ماته ښودل کېږي. کلیک یې کړه، اوس چې کله کلیک کړو نو موږ تاسې ته ستاینلیک فولډر ښودل کېږي، ولې د نورو فولډرانو څخه په شکل کې جلا ده، یو څه خپ په شکل کې ده. موږ ته دا ښودل کېږي چې دا فولډر پټ شوی دی، اوس کمپیوټر راته وښودی. که چیرې ډونټ شو انتخاب بیا نه ښودل کېږي او که شو انتخاب بیا موږ تاسې ته ښودل کېږي. زه بیرته شو ورته انتخابوم، اوس به موږ تاسې ته ښودل کېږي. که غواړو چې دا بیرته ښکاره کړو نو راسته کلیک ورباندې کوو او پراپرټیز ته راځو. په پراپرټیز کې اوس دا د هایډن ټیک مارک ایسته کوو. کله چې مو دا ټیک مارک ایسته کوي نو دا فایل به بیرته عادي حالت ته راشي. اوس تاسې ګورئ چې بیرته تازه شکل یې واخیستی او عادي حالت ته راغلی. اوس د پټ شویو فایلونو کې نه دی حساب. په دې هیله چې ویډیو مو تر پایه کتلي، د دې لپاره چې زموږ ویډیوګانې تاسو ته وخت په وخت در ورسیږي نو زموږ چینل درسره سبسکرایب کړئ او د نورو خپلو ملګرو سره یې شریک کړئ. تر بیا بلې ویډیو پر الله سپارم. ښې چارې.